ضروری ده په یو کار پسې روان یم، ضروری ده په یو کار پسې روان یم، د سپوږمۍ پرانا یار پسې روان یم. او خپل وخاندې نور خلق په جڑا کړی، خپل وخاندې نور خلق په جڑا کړی، په یو داسې اداکار پسې روان یم. یم او لیونی یم، دا دی اوس د یاره راغلم، لیونی یم دا دی اوس د یاره راغلم، دا دی بیا اوس پرې بار پسې روان یم. منه ما د پښتنو کندر یې کړی، چې زما د پښتنو کندر یې کړی، څنګه زه داسې شکمار پسې روان یم. بیا زما او هغه مینځ کې څه توپیر شو، بیا زما او هغه مینځ کې څه توپیر شو، پټې سترګې په خامار پسې روان یم. او رحیم دادا د سازونو لیونی یم، رحیم دادا د سازونو لیونی یم، د غره سر ته په سیتار پسې روان یم. ډېره مننه.